شيخ، السلام عليكم. وعليكم السلام. خان سیبو آکار میں خود برابر کو میں کو سپیسی را لگا تھا واڑا بند نہاری اس دعا میں چکور تا سسود سو داؤ خان سیب دا کو روجا دا اوبری اس کنے انہیں کہا خپل کار سر کار سر تا بین خپل کار گران نے خان سیبو ما خود در تشرف ہوئی چھے خان سیبو گو اس کنے بل کار سره بس کار ساده خان خیر دې نه کا بس مالا اوس پیسې را کا زما بچی بوله د لوګي نمرې دوا ما چې رو جماعت د سر سود سودا و پیسې دا نار کا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا پروردگار زوڑے بے واسہ ما سر خدای اوټه د روډه پیسیم نشته او بچو له بسوړ مرو جماعت الله الله یا الله تیرا له خزانو نه قبول او منظور کی داوال رور مننه یار مننه باندې دو بخور دا پوچی غند ماشوم سړی غلاګان خو عوام بسو کې بس دغه وګور وړو وړو دی غلاګان کې رور عوام خیر ته کیناستل خو ته چې کم دې کنه ته دې پیسو حقداري دا کلس روپے هم چې کنه سوک درل په انعام کې در کې کنه مهرباني دستا لپاره پوره دنیا شو پوه شو دا تا غټ کار نه نه دا سره کې روزه وړو سوال صحیح ده ځان زال زال صحیح ده